سلام ستړي مشي. کندهار کې د نږدې 50,000 نیالګیو کېنولو لړۍ پیل شوه. اطلاعات روز لیکي کندهار کې د طالبانو د ښاروالۍ او کرنې ریاست له لورې په دې ولایت کې په دوو جلا کمپنیو کې د 50,000 بېلابېلو ډوله نیالګیو کېنولو لړۍ پیل شوې ده. د کندهار ولایت لپاره د طالبانو د کرنې اوبو لګولو او مالداري ریاست محمود مظلوم وایي د نیالګیو کېنولو دغه لړۍ یې له کندهار ښار څخه پیل کړې ده او تر ولسوالیو به یې وغځوي. دی وایي د کرنې ریاست له لورې به 40,000 بېلابېل ډوله نیالګي کېنول شي. همداراز نوموړی له خلکو غوښتنه کوي تر څو د نیالګیو ساتنه وکړي او نور خلک هم وهڅوي چې نیالګي کېنوي. مظلوم وویل د دغو نیالګیو ډېره برخه په ښار کې د زرغونتیا لپاره ایښودل کېږي او د دې تر څنګ هغوی ولسوالیو ته چې نوې ودانۍ ورته جوړې شوې هم کمپاین غځوي. دغه راز د کندهار لپاره د طالبانو ښاروال نعمت الله حسن بیا وایي چې دوی د کندهار له داخلي بودیجې د ښار په 14 ناحیو کې د 10,000 نیالګیو کېنولو لړۍ پیل کړې ده. نوموړی وایي دغه نیالګي به د یوې میاشتې په اوږدو کې کېنول شي او په راتلونکي کې پلان لري چې دغه ډول نور کمپاینونه هم په لار واچوي. د ده په وینا په دې نیالګیو کې ناجو، والپام، خورما، نارنج، مارفینګ، تورمرچ، بوتل برش، ګلګلاب او دیولزان شامل دي چې زموږ د کسانو له لورې به کېنول شي. په ورته وخت کې د کندهار اوسېدونکي له خلکو غواړي تر څو خپلو اولادونو ته د نیالګیو په ساتنه کې عامه پوهاوی وکړي. دوی وایي د کېنول شوو نیالګیو زیاته برخه د ماشومانو لخوا تخریب او یا له منځه وړل کېږي چې ورسره یو وخت د ښار زرغونتیا ته زیان رسوي. د یادونې وړ ده چې سږکال کندهار کې تر نورو کلونو ډېر نیالګي کېنول کېږي، خو مسؤلین وایي د کال په جریان کې به د نیالګیو کېنولو نور کمپاینونه هم ترسره شي. دا وه زموږ چمتو شوې ویډیو. تر بیا ښه وخت، ښه چاره.